وَاعِدُّ لَهُمْ آیت نمبر 60 وَاعِدُّ لَهُمْ تیار کئی دوی دا پارا مَسْتَطَعَاتُمْ مِنْ قُوَا آغَتْ اِسْتَاسُ وَسْرَسِ مِنْ قُوَتِنْ دا قوت باب کی دا مسلمانات حکم دا تیار کئی دا دشمنان دا پارا آغا چستاسو وسرسی من قوت دا قوت باب کے دا قوت پا والا پیغمبر علیہ السلام فرمائل الا ان القوت هو الرمیو الا ان القوت هو الرمیو الا ان القوت هو الرمیو خبردار دا قوت نمراد اسلحہ دا قوت نمراد اسلحہ دا قوت نمراد اسلحہ دا نوز دا پیغمبر علیہ السلام تفسیر وَاغِدُّ لَهُمْ اتیار کئی دوی دا پارا مَسْتَطَعْتُمْ چستاسو پا وسبر دے من قوت دا اسلحے باب کے ان ذکر میں اسلحہ تیار ہونے سے اتیار ہے وَمِن رِبَاطِ الْخَيْلِ اَدْرِسَانِ دَا سُنُنَا فکا زمانہ ٹانکو نوا اگو ہو جنگ پس کے دا پاسن نہ پاسنو اس اللہ تعالیٰ فرمائی چھے اسلحہ کو آغا تیار کئی چھے کم استا پو اس پورا دا خود اسر پارا خلق بامڑے پی نا ترہبون بھی عدو اللہ چھے اویرے دوی بان لے وارم کی یا ترکت کے دے بان لے چترت کے دے بانے عدو اللہ دشمن دا اللہ و عدو وکم ادشمن قبل نو اس ترٹ کے دے بانے استعمال ہے نا صرف ترٹ دے نو اس ترٹ یا پروٹیکشن منگورتا پر موجود ہے اس طرح کہ وہ ڈیٹرنٹ سوئی ورتا ڈیٹرنٹ تالید غلط ہے سیف اللہ خانہ چھے دا اسلحہ ڈیٹرنٹ کا مسلمان اسلحہ سے شہدہ دمکی تا سن دمکی استعمال ہے ترہبون بھی عدو اللہ وعدوکم دشمن ستاسو نو دشمن دا اللہ او دشمن ستاسو یو نکتہ پک ادارہ ہوا تا چھے ہر آغسو کی دشمن دا اللہ وی نو باید چھے آغاز دشمن دا مسلمان آنو بھی ذکر دا خدای دشمن دا مسلمان دوست نشی کے دے تو دا خدای دشمنی مورت دوست ویلے شو نشو ویلے یوان دویم خبر ہے وآخرین من دونیم النور کسان چر دین علاو دی نوز دیر دو تسکر دی چی عدو اللہ و عدوکم دو خدای دشمنان چی غستاسم دشمنان دی نمورات مشرکان دمکی مشرکان سو دمکی مشرکان یوا وآخرین من دونیم النور چر دین علاو دی نموراتنا اہل کتاب کافرانو سو دی دولی کر موراتنا اہل کتاب کافرانو چې د دې لپاره هم ډیټرنټ دا یو معنی دویمه معنی ترهبون به عدو الله وعدوکم چې تاسو ترټ کوئ دې باندې عدو الله دشمن دا الله دشمن ستاسو چې تاسو کومه زمانه کې یې د دغه زمانه د پیغمبر د زمانه علیه الصلاه والسلام د پیغمبر د زمانه سوره دشمنان د الله چې دي صحیح وآخرین انور کسان من دونیم چر دوینا علا ودی یعنی رست زمانہ کے بکم رازی ہے تر قیامت پوری رست زمانہ کے بکم دو خدای دشمنان و استاذ دشمنان رازی دا دوائیم امانا ادرائیم امانا ترہبون بھی عدو اللہ چی تاسو ترٹ کوئی بدے سر دشمن دا اللہ و عدوکم ادشمن ستاسو نموراتینا غیر مسلم دی سری دے غیر مسلم دشمنان وآخرین او نور کسان من دونیم چی علاور دوینا نا مسلمانان تے مراد نا مسلمانان باغیان دے اسلامی حکومت تھی کم مسلمانان دے اسلامی حکومت باغیان ذکر چی کہہ رہا حکومت قوت نہیں نو بیا بغاوت دیر زر پیدا کیجی کہ حکومت قوت بھی یا خلق صرف یا وہ پروسیشن ہو کی بس پڑے گئے ذکر چی ویا مخ کے تور ٹھوکو والا اولا رہی سلی یا مخ کے اتر ٹھپو والا بنا دی اول کچھ وال شروع کی نو بیا صحیح وال کی کسنگا اول ربڑ پولیٹی چھ ربڑ پولیٹ بانے کارن شو صحیح بلٹ شروع کی لا تعلمون تا سن پی جنئی دا کسان اللہ یعلمو دا آخرین من دونیم چونکہ دا پوشید دشمنانی برملانی دا سنگی دا پوشید دشمنانی دا برملانی دا خکارنی دا دی وجہ اللہ وی
چلا تعلمون او تاسن پیجنے دوی اللہ یعلمون اللہ تعالی پیجنے دوی وما تنفقو من شینا چتا تو خرچ کوئی سشے چونوی فی سبیل اللہ پلار دا اللہ کی نو اس پتہو لگے دا چھ اصلاح خیراتی خونو جوڑی گی دے دا پارا با قوم قربانی ور گئی دے دا پارا با قوم سکے قربانی بور گئی دا ملک دا آمدن زیادت ایسا دا پا اصلاح بانے لگی دا ملک دا آمدن نو چھ زیادت ایسا پا اصلاح بانے لگی نو پتہو لگے دا چھ قوم با غریب بی وجہ بی بربند بی تکلیف با بانے تیری گی سبا کیجئے پہ تکلیف با بانے تیری گی نو اللہ تعالیٰ فرمائی کہ اللہ دلار امداد مو ارادہ یوفا الیکم دے وقت تا پورا اجر در کولش متا استویل مے دے وجہ بوٹو سے داش شروع کو نا گا ابے وے منبا وا شکرو خدا شی و تیارو صحیح مواقی التلا چ دے غربت تے سو کرپشن دے صدر سے اور دنیا روزانہ تجربہ کئی کن نے غزنوی بیا خلاص کن نے غزنوی خلاص ہاں نے بل غزنوی خلاص کن چہ وے اٹامے کوار ہیڈ اڑی وہ سوا پنزوس ملے رہے وَمَا تُنفِقُوا مِن شَيْءٍ فِي سَبِيلِ اللَّهِ آغا چھ تاسو خرج کوئی سشے چھ امی پل عرض اللہ کی خدا خدا چھ نمونے ٹوڑ زمون دنی کانا دی ٹوڑ نمونے سری زمون دنی کانا دی اس بل اتف اتف فور جڑے گا عبدالی میں نے بیا اعلان کو سے نیکسٹ سٹیپ پر سی عبدالی وما تنفقو من شيء في سبيل الله اج تاسو خرج کوئی نس شيء نہ ہم پلار دا اللہ کے گردا زمون دا سائنس دان دے اب او نا اغا اپش دا دس نہ نیچرلی کو بھی نہیں کی خیلی غصہ ہو رہا ہے ہاں نہ دا ہندوستان پختان دی گا خواہ غدی چی پخواہ تلی دی با غوری سرا یا عبدالی سرا یا سوری سرا یا غزمیوی سرا نو دیلتا سٹل شیوی دی گا نا وما تنفقو من شئینا چی خرچ کوئی سشی چومی پلار دا اللہ کی وفی لیکم نو پورا بدر کول شتاستا اجر داری وانتم لا تظلمون اتا سر زیادے بنش کولے نو اس یہو مسئلہ چی جنگ دا دا اسلام تقاضا نہ دا دا ولی کا دا اہاں مسئلہ دا کری کلے دا نو سر احمد کلم رواس اندنے لی کلے کسر بس چلے کلے صرف تکرار باورد چی جنگ دا اسلام تقاضا نہ دا دا اسلام اساسی تقاضا امن و سلامتی دا سجد زکر پیغمبر علیہ الصلات والسلام فرمائی لا تتمنوا لقاء العدو دا ارضو ملرا چی خدای میرے دشمن سر مخ بمخ کی وصل اللہ العافیتا خدای نا خیر وارا خدای نا ولیکن اذا لقیتم فاسبتو خوکا مخ بمخ شنو بس بیا ٹنگ شنو بیا ٹنگ شنو نو ردی وجی منگا وایو چی ان ایویٹیبل یا ان ایوائیڈیبل سرکمسٹانسز دا پختو دا صحیح نا قابل اجتناب صورت حال کی سوئے ورتا ناقابل اجتناب صورت حال کی چیز پیش نتیشتا نکی گی نچے سر لبرالا فناقابل اجتناب صورت حال کی بیا دغد اسلام تقاضاو کردی یہ جنگ کا علصہ ہوگی کینی دے اسلام اساسی تقاضا جنگ نہ دے امن دے صحیح خو بیا پناقابل اجتناب صورت حال کی داد اسلام تقاضاو کردی و فریضاو کردی دا مینڈیٹری شی دا obligation شی او سیدا کلا مینڈیٹری شی او obligation شی نو دا کلا کی گی نو دا دیل پارا قرآن کریم کے بواعث ذکر دی سو ذکر دی اسباب یوا چی چا در بان جنگ مسلط کر یوا او دا حوالے دا پارا آیت نمبر یوصل نوی 190 بقرہ گورا
وقاتلوا في سبيل الله قتال کوئے جنگ کوئے پلار دا اللہ کہ الذين كسان سرا يقاتلونكم چغیتا سر جنگ کی چغیتا سر نہ جو سوتا سر جنگ نہ کہیں خدا سے ہوئی سر جنگ کی نہ ایسا کو جنگ جائز نہ دے نہ پتہ ولا یہ دا چی جنگ دربان چا امپوز کر دے جنگ دربان چا امپوز کر دے اور چی کلا شروع دے ان کو ریٹالیٹ کے سکے ریٹالیشن کے یعنی مقابلہ تنے کے نو بیاوم اللہ ہوئی چھو لا تعتدو زیادے بنکے وائلیشن بنکے ان اللہ لا يحب المعتدین اللہ تعالی نخو خی زیادے کون کی نو ردی وجہ بشریعت اسلامی کی دی جنگ دا پاروں اصول و قواعد دی اگر اصول و قواعد با قامالینا اگر اصول و قواعد با فامالینا او دغا وجدا چه دو اصول و قواعد و مطابق با هم جنگ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام کو نو جنگ ختم دونا بس پی صحابو توی استغفر اللہ وائی استغفر اللہ العظیم الذی لا الہ الا هو الحی سکوی جنگو ممکن دا غیر ارادی طور چرتا مونگا قائدہ پامال شوی کیا سرمو زیادے کرے خبر دین کرالا مکہ موزمی فتح کرا اللہ تعالیٰ پیغمبر تو فسبح بحمد ربک سبحان اللہ والحمد للہ وایا واستغفر واستغفر اللہ وایا ممکن دی مکیت دن نکی دو کی استعمل گرو کی چانا زیادے شوئی استعمل گرو کی چانا حالانکہ زیادے خوان تصالتا خو پیغمبر علیہ السلام دا معافی اعلانو نکوار سی کوئی دا معافی اعلانو نکوار تو بیا مرتا اللہ تعالیٰ واستغفر استغفار وائی ندا یو باعث دین سبب آیت نمبر یوصل درینوی 193 نظر صورت پسی پیدا مکو وقاتلو مجنگ ویدو اسرا حتی لا تکون فتنتن تردے پورے چی باقی پاتنشی فتنتن فتنہ چی باقی پاتنشی فتنہ نرزید دو معنی یو معنی دارا چی جنگ خودی آگا چا سر شروع کو آیت نمبر یو سل نبی چی چادر بانے امپوس کرے دے نو اس اول کو شروع کوا ما پا اسلام کی جنگ شروع کو دیر لوی شرائط گواڑی جنگ شروع کو سو گواڑی دیر لوی شرائط گواڑی خوچے کل آگا شرائط موجود شو او جنگ میں شروع کو نبی اللہ تعالیٰ وہ اسے شروع کو نو اسے پنیمہ کی مپریدہ اسے سر تورا سوا اول کو شروع کوا ما او کلانا چی شروع دے تو نا اللہ تعالیٰ حتی لا تکون فتنہ تن تربیو کا چی دغا فتنہ مکمل سر کو بھی اٹھی دلائی فتنی مکمل سر کو بھی اوکی ونسٹن چرچل ہو کا نا چرچل سو کو نا انگلیسی وزیر اعظم ہو نا اغوی چی تو کیپچر اے ہل ٹاپ آر اے سی پورٹ آر این ایئر پورٹ آر اے بگ سٹی از ناٹ اے سکسس آر وکٹری وکٹری مین ٹو کٹ آف دی پاور آف اینیمی ٹو فائٹ یو اگین اور دا کنسپٹ دلتا قرآن میں کھڑے خبر دینے کالا ٹو کٹ آف دی پاور آف یور اینیمی to fight you again وقاتلوهم حتى لا تكون فتنه بیا اللہ تعالی چې بیان مکمل سر کو ویو کرے فتنه دا یو معنا شو ادو معنا چې ادو باعث دی یعنی دا بدی ترجمه یا بدی تفسیر خو دی تعلق دی لګنو منی ایت سره شو دا ادو باعث نه دی دویمه ترجمه بیا ادو باعث دی چه وقاتلو مجن کوئی دوی ذرا حتی لا تکون فتنہ تردے پورے چه دسی سے تصور پاتی نشی جیسا منگا ورطا سادش وائیو انگریزی کو ورطا کانسپیریسی وائی پختو کے او پا عربی کے ورطا سو وائی دسی سا پختو عربی دوارے کے ورطا دسی سا وائی اصل دا عربی لفظ دے پسو در آگلے دے دسی سا نو اس پتہ ہو لگی دا چه جنگ پا اسلام کے دویم باعث سے دے چستا در ریاست خلاف سوک دسیسه کئی چستا در ریاست خلاف سوک دسیسه کئی اللہ تعالیٰ فرمائی که دسیسه نا خبر شنا موقع مور کوا چه کورتا ایران نوزی بیا خو بڑی رگران ہے بس اس کا تورمن ڈگا خبر ندائی درین باعث شو درین باعث سورہ نساء آیت نمبر
پنزاتیا پیدا مکم وَمَا لَكُمْ لَا تُقَاتِلُونَ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَسُشِوِي تَاسُلَهُ مُسْلْمَانَانُ چِ جَنَّكَوِي پَلْعَرْدَ اللَّهِ حالانکہ باعث موجود دے سشے موجود دے سبب تسم باعث وائے کی نو ہے سبب موجود دے سبب اسے وَالْمُسْتَدْعَفِينَ حالانکہ الْمُسْتَدْعَفِينَ دَبَوْشِوِي خَلَق مستدعف سوک دے چه ده چه بنیادی حقوق غصب شوی بی یہ تا مستضعف ہوئی سو غصب شوی فنڈمنٹل رائٹس چه ده چه غصب شوی اگر دسو ہوئی مستضعف ہوئی اور فنڈمنٹل رائٹس چه ولی غصب شوی دی بلس جو رمینش ده سوائر دینا چه مسلمان آن دی اپریسٹ والمستضعفین اور اپریسٹ خلق من الرجال نارینا والنساء زنانا والولدان ما شمان اللذین آگسان یقود نانا ماوی پنزا دیا اخو بیلے دے پنزا دیا سورت نساء رہا کنا سورت نساء پنزا دیا آیت تھی نا پنزا ہویا پنزا دیا نا پنزا ہویا پنزاویا وما لکم لا تقاتلون اصد تاسل چه تاسو جنگ لکوئی پلار دا اللہ کی اس میں پیدا کر والمستضعفین حالان یہ اپرست خلق من الرجال نارنا زنانا والولدان ما شمان اللذین آغا یقولون چه غیوی ربنا او رب زمونگا خجنا و باسمونگا من حاضر قریت دے شارنا الظالم آلوها چه دے احد دے ظالم دے یعنی غیر دور تنگ شوی دی چه دا اخپل وطن پر خضر کیا دی اس طرح دمرا سیاتے کی گی چه دا شبت اچھے ہوئی چه خدای مونگی وطن نو باسے دے خلق دیر ظالمان دی وجعل لنا من لدنك وليا او مقرر کے مون پار دے جانب پلنا سو پروٹیکٹر وجعل لنا من لدنك نصيرا او مقرر کے مون پار دے جانب پلنا سو کل پر او مددگار نو اس پتہ لگے دا کہ مسلمانانو سرا پیو غیر مسلم ریاست کے دے دن پاسا زیادتی کی جی دمرا چی غیبان جون را تک شہرے غیبان جون را تنگ شوی دی نمړ دی نه جون دی دی وجه خدا هغه ځان له وته کوشش کوي د دی وجه دا چې وایي چې خدای مونږ دی زانه او بس الله تعالی فرمایي چې د دې خلکو تاسو باندې ذمہ داری شته کې نشته ځکه هغه صرف دانه وایي چې مونږ او بس بلکې وایي چې مونږ سو پروټیکټر او هیلپر پیدا کړي چې مونږ له سو هیلپر او سو پروټیکټر پیدا کړي اوس د دې آیت د پاره کنډیشنز دي د دې آیت د پاره کنډیشن دي سوره انفال دا چې کوم سورته کې مونږ یو تو سورة انفال آیت نمبر دری آویا دری آویا دو آویا دو آویا پیدا مکم اِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا تَاكِ سَرَاكَ سَانْشِ مَانِ رَوْنِ دِي وَحَاجَرُوا حِجْرَتِ کَرِ دِي وَجَاهَدُوا بِأَمْوَالِهِمْ جِعَادِ کَرِ پَمَادُونُوا پَبَدَنُوا قُلُوا پَلْعَرَدَ اللَّهِ ندا مہاجرین دی والذین آکسان آبو چ دوی لے زائور کرے دے ون سرود دوی امداد کرے دے دا انصار دی اولائک بعض اولیاء و بعض دا دیو بل دوستان او دیو بل پروٹیکٹر دی دا دیو بل ہیلپران دی دوی جمع داری سر چلیو بل بسکے کمک پکے صحیح فکر چی دی دیو ریاست استوگن دی دی سر دی دیو ریاست استوگن دی نو پتہ ہونا گیرے چیرے دین پاساس مہاجرین سره که زیاته کیږي نو د انصارو ذمہ داری ده چې د هغوی هیلپ وکړي که انصارو سره زیاته کیږي د څه پاساس د کیټ بیا ساتئ د دین پاساس ځکه ستا د ذاتي جګړې زه ذمہ دار نه یم صحیح نو د مہاجرینو ذمہ داری ده چې د هغوی انصارو به څه کوي امداد به کوي والذین ځکه چې دی د یو وطن استوګن دي د یو ریاست استوګن دي والذین آمنوا کسان چی ایمان راوڑے دی مسلمانان وہ سٹیزن دی اسلامی ریاست نہیں دی غیر مسلم دی
ولم يهاجروا هجرت ندكر غير مسلم رياست مسلمان رياست ما لكم من ولايتهم نشتر تعصباني من ولايتهم دزم دارد دوينا من شئين هش اغسطا زم داري ندا زكا اغسطا سيزن ندي اغسطا ويا اغسطا سيزن ندي اغسطا در رياست شاريان ندي حتى يهاجروا مگر على تجرتو كي ندا غي زم داري ندا چراغی ضروریات پورا کی ہاں البتہ کہ پر دن پاسا سر سر زیادے کی دن پاسا ہوتا خبر چلے دن پاسا زیادے کی جی خواہی تانے ڈیمانڈ نہیں کرے چلے مونگے ہیلپ کا آئی تانے ڈیمانڈ نہیں کرے چلے مونگے ہیلپ کا نبیہ مکوا زکر داغی تا پرابلم نور سے ہوا کئی داغی دسا کئی پرابلم ورطا نور سے ہوا کئی اس ہندوستان کی مسلمان سر کرا کر زیادے شروع شی نہ پاکستانی حکومت سٹینڈ واخلی نہ حکومت پاہی راکی یہ دا پاکستان جاسستان دی صحیح نمنگا باب جن اگے سر جاتے ہو نا گیا مثلا نورم ایگریویٹ کو پسنگ ایگریویٹ کو ہاں زکہ تے منگا سٹیپ والا سٹ نا اللہ تعالی فرمائے کہ اگے سر جاتے دے دین پنا مکی خویتان امداد نہ ہوتے سچویشن نہ واقف تھی کہ کرے دی گوندی مسلمان ملک نہ ہیلپ واڑو مدد تے منگا حالت نورم خراب ہوگی اے قربانی ٹپ لگی دا ٹریٹر سی اسی کی زمون ریاست کی دیدے چا وفادار دا گئی ندی وجہ اللہ تعالیٰ فرمائے وَإِنِسْتَنْسَرُوكُمْ أَكَدْوِتَا سُنَ اِمْدَادُ غُفْتُ فِي الدِّينِ دَدِّينِ بَابْكِ فَعَلَيْكُمُ النَّصْرُ اس کا داغی علتا ہندوان سر دنیاوی جگڑا دا ہندوان سر ایسا دا دنیاوی جگڑا دا نو دنیاوی جگڑا خود مجھے مداری نہ دا نہ دا پاکستان دا مسلمان ریاست سے مداری دا نا خواہی سر زیادہ کہ حکومت دا سپاساس دا دین پاساس سپاساس چیر دین پاسا تو اور زر جاتے ہو کنو بیام شریعت ہوئی چیر تب اس سٹپ ان نکی گئی تب اس خود قدم ناک لی آگئی تا انتظار ہو کچھ آگئی تا واری تکہ چاہی سیچویشن نواقف کی کہ تب دا اس سٹپ ان شی اغال تا لام رکھئی ہے خبر دین کرال بس ایتی کیس جوڑ کے ادا ٹریٹر سی وَإِنِ اسْتَنْصَرُوكُمْ فِي الدِّينِ أَكَدْوِتَانَ اِمْدَادُ غَالِ دَدِينَ بَابْكِ فَعَلَيْكُمُ النَّصْرُ نُتَعْصُبَانِ لَازِمْ دِ اِمْدَاد دَاغُوِ تَعْصُبَانِ لَازِمْ دِ امداد دَاغُوِ فِزِكَلِ ہاں یعنی خبر آرمی ورمارش کا سو کا خبر آرمی ورمار کا کہی جنہ امداد غالی واللہ تعالیٰ فرمائی چی بیا ہوں کہ اگئی امداد ہو تو ہر وقت با آرمی نو ورمارش کے ہر وقت با آرمی نو سیچویشن تبا گورے کہ استاو داغوی پر میس کے سفارتی تعلقات ہیں سکامن فورم مئی نو دا مسئلہ دا مسلمانان اور اکامن فورم پہ ہوسا چرتے ہوسا وَإِنِ اسْتَنْصَرُوكُمْ فِي الدِّينِ فَعَلَيْكُمُ النَّصْرُ إِلَّا عَلَىٰ قَوْمٍ مَگر نَا پَمُقَابْلَ دَ آغِرْ مُسْلِمْ قَوْمْ كِي بَيْنَكُمْ وَبَيْنَكُمْ مِسَاقُمْ چِسْتَاسُ دَاغُوِ پَمِيَسْ كَي یو ٹریٹی جا یو بانچ دے ستاسو دا آئی پَمِيَسْ كِي سشتے یو بانچ دے یو تلونش دا اس آگا تلونش دے سفارتی تعلقات مشتا سشے مشتا سفارتی تعلقات مشتا نبیہ پاکستان داج نہ کئی چیر تا گجرات کی مسلمانان سر دیاتے شروع شنے بس پاکستان مارچ کی آرمی کی وردش جلو گجرات تا سکر چاہ خلق چیر ہوئی جلو مونگے ہیلپ ہوئی بس پاکستان سو کی وزارت خارجہ اگا سفیر رہو گاڑی سوک رہو گاڑی ایمبیسیڈر رہو گاڑی ایمبیسیڈر تا احتجاجی مراسلہ ہوئی صحیح چیز سے میٹر آف گریو کنسرن فار دی گورنمنٹ اینڈ پیپل آف پاکستان وٹ دی مسلمز آر فیسنگ ہیئر ان گجرات انڈیا صحیح نو کسٹاپ جی تھوڑے رکھا رہا کسٹاپ نشی نو کامن فورم سے کلو میں اجلاس بھی نو کامن فورم فیوچر تھا کیا خبر کامن فورم کی ہاں دیکھ یو تنظیم دے آسیان یو تنظیم دے سب آسیان آسیان یو کامن فورم لے ڈاکٹر ملکو نے بکی کی نہیں صحیح دو دری سرور تنظیموں نے جلیب کی شریف کی نہیں صحیح نو ال تک دا پاکستان مندوب چرے اغاو دریگی دا اٹراسیٹیز ویچ آر ٹیکنگ پلیس دیر ان گجرات انڈیا on the basis of religion or on account of deen, that's a matter of grave concern by Pakistani government. I would like to exploit this forum of ASEAN or UNO or as the case may be. Say, Nalta, say, via the India, Manduk Chi, aga, Zimadari, which aga, pasi ho jawab bar kai. Say, respond bar kai, che, na munga on account of deen, sa ziyate, na ka wo, da se chalo, shaga, excuse you da pesh kai. صحیح نو دا غورا بنیادی کانسپٹ اللہ تعالی اور کرے دے جس سبب کہ تب کامن فورم تو رہے زکار وقت جنگونه کو خلق نہ کئی
کنه ته بلخان نو مشابه وایته دغه سره غیته شهره یو سمځه نه دا له سفارتي تعلقات نه کنه راځه خو به لار نه وکامن فورم نه ورسره وګوره بس ګوره ما یو یو خبره یاد ساتم چې بلخان ته د خپل څنګه پیدا کی خبره دین کړه دا کامن فورم نه ورسره دا تعلقات کوم میخې دواله خایزه دا خو تاسو په ویل چې هغه پیدا نه کی نو تاسو خبر راپورته پیدا نه کی ناخو دا اوس ډیره خبره چې پروسس کې به څنګه فرنګ ویری بیګینې خو انتی هاي سټپ نه غره کنه هغه شی ته به زمينه مساعده هي ته به شی ته بس کې زمينه او مساعده سب یعنی مين ته حیوان ته وګوره زمون په دې د سکول په کتاب کې یو قصه و څه شو یو قصه و به یو وړو کې میزو تاسو میزو وای لیم وړو کې میزو هغه بس کله لاندې ایو شرم افراغه شرم نه لیو لو هغه بر او بس کړي صحیح هغه میش ته وی دا سختي وی وبکی وبدرا ته خړې کړي سره کړه ته وی وبدرا ته خړې کړي هغه چې ما څنګه خړې کړي تا طرف نو وبما باندې راځي زما وځه که څنګه کته وبس کړم څه کوم کته زمينه ورته مساعده ده وی ته خو یې دوره غوندي ارګومنت اسلام کې نه هغه نه ارګومنت سن کوم حقایق ده توا وی ګوره دا ارګومنت په تاسو بل ارګومنت کې بس یو پپ صحیح او وی خوړه تیرې نو زمينه او مساعده کرا واکه کنا را واکه خو څه به کې ورته زمينه او مساعده ورته الا غلا قوم بينكم وبينهم ميثاق والله بما تعملون بصير او صلی الله تعالی فرمایي چې دې کې بچی ټینګ نه کې زمينه او مساعده خاص فرضي نه خیالي زمينه نه حقایق باندې مبني ځکه الله تعالی تاسو واچ کوي زما ته وي تاسو ته کوي واچ کوي مو تا واقعي امبیسډر راوغوته احتجاجي مراسله به ورکړه او جی او ځنه درې ځله مو ورکړه کامن فورم اجلاس ته چرته سمن کو چیئرمین ته دی وایي چې کامن فورم اجلاس سمن کا ځکه دیس از میټر اف گریو کنسرن صحیح اوس دا وایره چې هغه زمونږ کم صدر یا وزیر اعظم چرته بار دي اده کامن فورم کې تقریر کوي نبس کشمیر له وګي نه ولې کنه سیکړه کشمیر د وګړو نیولې وای دا ریاستي دهشتګردي ده سټیټ ټیرریزم دی څه دی سټیټ ټیرریزم سپورټ واړی کنه څه واړی سپورټ واړی چې نه که سبب بل چرته جنگ کیږي نو مې نه مقصد چې اکسیوز ور سړی چې مونږ خو د ټوله دنیا ګرځي د ټول خلکو ته نوې چې دا چل کیږي خبرو ځین کړه لکه نه یعنی مقصد چې یعنی دا پریمټیو اٹیک نه دی دا پریمټیو اٹیک یعنی پریمټیو اٹیک باندې کې سبکه زمينه او مساعده والذين كفروا كسان كافران دي بعضهم اولياء بعض داد یو بل دوستان دي الا تفعلوا صلى الله تعالى وي صدق کار نه کوي دا کم چې نړوان ذکر کو نړوان دي کم کار ذکر کو نمبر 1 اولی کا سیف اللہ خان چې په دا وړاندې آیت کې یو کار دا ذکر کو چې دی یو سٹیټ سټیزن دی یو اسلامي سٹیټ سټیزن دا دیوبل پروټیکټر دی دا دیوبل پروټیکټر دی نمبر 1 دا غیر مسلم ریاست مسلمان سټیزن دا غیر ضروریات د مسلمان ریاست ذمہ داری نه ده سبکه مسلمان ریاست به دا خوراکونه لګي ها نمون ته یعنی تاسو به کارځای شي وای ما ته به جنرال شي ویل یې نه نو دا ته ورکه جنرال شي بڑوډا په خیل ته برالي کې چې قاضي شي وګړي زمونږ سې دي زنده یا فرید خان وګړي نو کارځای شي بڑوډا په هغه ته زمونږ کوسې دي ته کوم لای دا زمونږ کوسې استو غندې یا سره احمد زمار واره دلته دروازه لته څه کوي واپس ورځي خبر دې کړه نو الله تعالی پیغمبر ته مالکم من ولایت من شي ته دا غیدو معاملات ذمہ دار نه دا غیدو معاملات ذمہ دار خپل سټیټ دی ځکه تا دا غیر معاملات ذمہ داری واخته دې ته خو به څه وویل شي مداخلت څه به ورته ویل شي انټرفیرنس څه به ویل شي انټرفیرنس ممکن ده چې په کرځای بابا باندې څوکیت جوړ کړي چې دلته ټیررزم ډیولپ کړي دا پیسې چې راولېږل انصار احمد دا به ځان څنګه خلاصې ګوره دا خبره ډېره اسانه ذهن کې راځي دې وجه پیغمبر تعالی تعالی مالکم من ولایت من شي دا ستاسو ذمہ داری نه ده دعا دریمه خبره چې کاغی سره زیاتې نه دل په اساس کیږي نو بغیر د هغه د طلب نه بیا هم ستاسو مداري نه ده
جسو پورے غی طلب نہ کرے تر غی پورے ڈسکس کرو مدا خبرہ زکر ممکن نستا دی ڈسکشن سرا ایتا مصیبت دا کشمیر تیو مصیبت دام جوش صحیح اگر چاہتا یو اینو قرار دادو ندی کو بہتر دیر انڈیا والے اسٹینڈ واخری صحیح دلتا پا آلتا پا کشمیر کی چرتا را غی آرمی حملو کی او خلق بیزت کی او زنان امڑی کی فلان فلان نا پاکستان کی مظاہری شروع شی صحیح مظاہری او پروسیشن شروع شی نلتے او نارو کشمیر بنے گا پاکستان پر کشمیر دا مسئل جوڑی گی پاکستان نا غی انگوان پی بیار اخلا شوئی دا ٹریکر دی صحیح شو خبر دین کیا گورا خدا ہے انسانا رو خالق میں دے پٹو گا فالس او پٹول ارسا بانے پوئی جی تی سو سلو رما نکتا چی کر دیر پاسا سر سر زیادے کی گئے وغیر دن حیل کو گستا دا غیر مسلم دا مسلمانان سر پا غیر مسلم ریاست کی زیادے کی گئے دن پاسا سر او تانے سو گتا حیل کو مکی دن او گستا نبی آتا بانے کو مک لازمی دے خوچے کم غیر مسلم ریاست سر استا تعلقاتی بانڈ دیوی ورسلہ سلی ورسلہ تڑون دیو ورسا یعنی کامن فورم دیوی نو آلتا ڈونٹ سٹیپ ان ٹو فائٹ آلتا وہ بیسے کے سیاسی او اخلاقی انداد بہت کے یا سیاسی او اخلاقی جنگ بکی غی سرا یہ وجہ دازم منگ صدر سے بس بڑا ٹول سلور پر ادامون کی ہوگا کیا دا غدا لیٹن امریکا نرا شروع کن صحیح نو ہر دائے داوے چے پاکستان will support صحیح آر will give moral and political support to the freedom fighters in Kashmir. Was the enemy in the world? Say, look at the interference direct. No, so Pakistan, huh? Yes, morally and politically support. Pakistan is bound to give to the Kashmiri people. Say, that a common sense of it. واللہ بما تعملون بصیر اللہ تعالی پاغا عمل چتا سو کوی واج کو ان کے دے والذین کفروا آکسان چ کفر کرے دے بینک او بعضهم اولیاء و بعض دا کول دیو بل دوستان لے الا تفعلوا او دروان دے ایت نمون گ سورہ نکتے ہوئے نے سبلا خانا اول نو تم سوولا اول نو تسلا تادی ادور خبری ذکر ربان ریپیٹ کوم نہ دا سموری کا کہنا بیا کو بیچا تا بیانے نہ خلق کوئی دسو ہوئی تے دے اسلامی ریاست استوگن دا دیو بر سپورٹران دی پر صرف نظر دے چرا پشتانے دی اکا تاجک دی ایک اوزبک دی کچھ معاملہ دین دا نگا دیو بر سپورٹران دی دیمہ خبر دا غیر مسلم ریاست مسلمان سٹیزنز دا دا پل مسلمان ریاست ذمہ داری نہ دا دا غیر معاشی ذمہ داری یا دا دا مسلمان ریاست ذمہ داری نہ دا کرا دا سٹیزن نہ دی دیمہ نکتہ کہ آغا غیر مسلمان سرا پا غیر مسلم ریاست کے زیادے کی نو مسلمان ریاست با از خود پریمتے ہو اٹیک نہ کہی جسٹ ون منٹ پریم کے اٹیک بنے گئی خاموش بھی اڈو خبر بنے گئی بالکل سلورما نکتا کاغی تین ڈیمانڈ ہو کہ من سر جاتے کی زمونگا ہیلپ ہو گئی من سر جاتے کی زمونگا کمک ہو گئی نبیا بس سیاسی و اخلاقی کمک اور کئی کم زائے کہ اگر ریاست سرے بانڈ دے کامن فورم دے نہ بانڈ بھی کیا بان نو کامن فورم تلون کرا سفارتی تعلق نہیں سفیران نہیں یہ ہوزائے بل رہے خو بھی ہم کامن فورم کی ہوزائے کی نہیں کم زائے کی نہیں کامن فورم کی آسیان کی یا بل رہے بل رہے اللہ تعالیٰ وی اللہ تفعلو کدغا کارنک وی یعنی دغا آیت چی اولان دے کمی نکتی ذکر کریم کدغا کارنک وی تکن فتنتن فی الارض و فساد کمیر پس ما کی بڑی رلوی فتنہ و دیر لوی فساد کول شی یعنی کدھا نو تیم و آئلیت لی فالو منک لی نو بیا بسی خور وقت جنگو نہیں نو دا آیت اصل کی قید در سر پارا دا آیت دا سورہ نساء دا پارا یا فردر اسپلینیشن و الابوریشن دے دا سر پارا دا آیت دا سورہ نساء دا پارا
دری بواعث سلورم باعث سورہ حج آیت نمبر یو کم سلویخ او سلویخ گاکت اذن للذین یقاتلون اجازت ورکرشوے دے آکسانو تا چی اگوی سر جنگ کولے شی اجازت ورکرشوے دے آکسانو تا یعنی آگا مسلمانو تا چی اگوی سر جنگ کولے شی دس اجازت ورکرشوے دے جنگ کولو ریٹالییشن دس سیلف ڈیفنس بیان لہم ظلمو پدی وجہ چی دوی سر زیادے شوئے دے وین اللہ غدا نصرم لقدیر تاکر سر اللہ تعالیٰ پا امداد دو یقیناً قدرت لرون کے دے اس اللہ تعالیٰ ہوئی چک دا کم مسلمانہ دی چیز زیادے وفر شوئے دے یا جنگ پہ امپوس شوئے دے اللہ جین دا کسان لے اخی جو من دیاریم چرائستے شوئی دی دکورن و وطن دوینا بغیر حق بلا وجہ رائستے شوئی دی بلا وجہ ہاں صرف یو وجہ وا الا ان یقولوا ربنا اللہ صرف دے وجہ چې رضی یقین دا وجہ زمونږ رب الله دے ادا خبره د غیر مسلمو د پاره ناقابل برداشت وا نو رضی یقین دی یا د دین په اساس دې سره زیاتې وکړو وی وان وی وجه زخمیان کول د خپل وطن نه راوستل نو صلی الله تعالی فرمای چې دوی ته مای جرأت ورکړی چې یو شوډ ریټالیټ ټو ریکیپچر یور اون پراپرٹی چې خپل جائیداد واپس ریکیپچر کړي واپس یې واخلي نو دا سلورم باعث شو دا څه شي شو دا سلورم باعث شو اوس د دې مزید تفصیل چې جنگ هر کافر سره نه کیږي نه هر کافر سره جنگ جائز دی ہر کافر سره جنگ جائز نه دی چې بچه تا کافر وینه پور مخامخ کیگا او بس مڑا وہ کوئی چسا وانا خلی انزان غازی کوا خواہ سورہ ممتحنہ ممتحنہ آیت نمبر اتو اور نہ بس سیف اللہ خان اکدان نے تقریر دیا کو نو بس دے اسلام خلاف پورے پروپیگنڈے رد کو رشی لا ينهاكم الله عن الذين نمن كيتا سلا الله تعالى عن الذين دعا كافران سرا دعا تعلق ساترنا دعا كافران سرا دسنا دعا تعلق ساترنا لم يقاتلوكم في الدين چکم كافران وتا سرا جنگ ندکر دا دين پاس آس بانده دا دين پاس آس سرا جنگ ندکر دا سرا سرا خدا واسطه دشمنی وَلَمْ يُخْرِجُوكُمْ مِنْ دِيَارِكُمْ عَنِي تَاسُ اسْتَلِيَي مِنْ دِيَارِكُمْ دَ وَطَنَوْ دَ كُورُوَ جَائِ دَا دُو قُرُنَا نو خدای تاسو نمانا کئی دسنا ان تبروهم چنیکیو کئی دوی سرا یعنی مانا دارا چنیکی کئو ور سرا دائی وی دا سی کافران سرا دنے کئی کورو نما تاسو منا کری نی دا سی کافران سرا سکائی سرا انسا یو برادرشتا او غدا سرا دا انسانیت ستاور سرا یو رو رو رشتا کم رو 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 دا انسانیت نو اللہ تعالیٰ ہوئی چھے ماں دا سے کافرانو نا چھے اگئی نقو تاثر دین پا آسان جنگ کرے دے نئی دا دین پا بنیاد تاثر دا وطن نا و جائداد نا اس لیے نو ماں نئی منہ کری چھے اگئی پر احسنے کیوں گئی وَتُقْسِتُوِلِهِمْ او اللہ نئی منہ کری دا دینا تُقْسِتُوِلِهِمْ چھے دی لازمی حصہ ور کئی دوئی تا قسط مانا حصہ ڈیو شیئر قسط مانا سا ڈیو شیئر چھے دوی ڈیو شیئر ورکے دیتا اس ڈیو شیئر مانا سر دے بستا گوانڈی وی دے گوانڈی رہے یو ڈیو شیئر دے رہے دے گوانڈی رہے یو ڈیو شیئر دے بستا کلیگ وی کم دائے پر بزنس کے یا پر جاب کی یا پر ورطر شریک وی نو دا یو ڈیو شیئر دے باید چھے دے عید پر رز بانے تو ورطا سگفت وریو سے چھے زمان دا اختر رز دا
صحیح ادیتا سره یو ځای کار کوي صحیح عداوت ورته ورکی چې زمونږ په پارٹی کې موږ سره شریک شي ځکه چې هغه غیر مسلم تا سره دین په اساس کله زیاتې نه کړې تي د وطن نه نیستې تي مړ کړې نه خبر ده او تقسطو الی دغه دیو شیر نو دیو شیر معنی چې مختلف یعنی میدان لري ګاونډي دی دغه یو دیو شیر دی ها کلیګ دی دغه یو دی کلاس میټ دی دغه یو دیو شیر دی پارټنر دی دغه یو دیو شیر دی اوس کته سره چا پارټنرشپ کړی پس کې په بزنس کې صحیح استانیت خراب شو اتا وې چې کافر دی مال بس غنیمت دی صحیح الله تعالی وله ولې مال غنیمت دی دا غړ دیو شیر تا باندې لازم دی چې ما وې ما خیانت کول دنیوي معاملات کې خیانت کول یو عام کافر سره بلا وجه دا داسې جرم دی چې خیانت کول پیغمبر سره فکر په دنیوي معاملات کې ټول انسانان برابر دي کله برابر دنیوي معاملات کې مسلمان کافر فرق نشته شریعت دا اجازه مونږ راکړي چې په دنیوي معاملات کې مسلمان سره چیټینګ ناروا دی او کافر سره جائز چې څنګه دا ناروا دی او څنګه ناروا دی او دا په چین نشته چې 19 20 فرق ته په 19 20 چې دا له 20 دی او 19 دی دا خو افتر ایفیکس دی دا تا افتر ایفیکس دی نه دا افتر مثلا نه دا یعنی دا مسلمان په حواله باندې ته ځان نه ډیفند کې خپل دین ډیفند کې یعنی ته کې خیانت کې غیر مسلم سره هغه ویل مسلمان ټول دغه سره راځي چې دا مسلمان ټول فراډیان دي نو ته ډیفند نشوي څه شو ډیفند شو مسلمان امت ډیفند شو اسلام ډیفند شو نو باید چې ته فاغت خپل حق نه صحیح ځای پرې دي دا 5 روپۍ ته سیوا واغلا هغه او ثانک یو ثانک یو ثانک یو دا ته یو پینیم ورکې دی لږ غلط ثانک یو وایي صحیح شو خپل ما دا سودا کول نه یو خدای مانه وخت ولاړ وایي ته امریکن و نه چې پیسې ورکول نه یو پینی وتر کوم وا نه اکاونټنټ ته وی کاونټر باندې ولاړ او ته وی آی ډونټ هیو ون پینی شود آی گیو یو 10 ډالر ټو ټیک دټ ون پینی نه دا چې خاموش نه مې دی ورته بریدینا نو ته نه آی ویل گیو اٹ ماش بارل پورا سرور دراغي ما ثانک یو ثانک یو وی له یو پینی لپاره صحیح شو اته دا شی باندې کا ما بیا څه کده موږ مزاج بل شي وکړ دا مې په لخوا صحیح تصور ورک دی نه ان الله يحب المقسطين تاكيد سر الله تعالى محبت ساتي انصاف کو ان کو سر انما خبر دادا ينهاكم الله من كيتا سو الله تعالى عن الذين باغ خلقوا تعلقاتنا دا كافرون تعلقاتنا قاتلوكم في الدين جغيتا سر جنگ کرے دے دین اساس بانے واخرجوكم من دیارکم او تاسو یستلی من دیارکم دو کورو جائے دا دوستا سنا وظاہرو علا اخراجکم املا تر دیو بلے کرے دے علا اخراجکم ستاسو را استوبان لے اللہ تعالیٰ وی دقی کافران نمومنکم دسنا ان تولوهم چه دیسر ستعلقاتون ساتی ومن يتولوهم چه چه تعلق سات دس کافران صرف اولائی قوم الظالمون داکستان ظالمان دی زمون شیخ سے پڑے کلک پشتونو ناغوی خدای خو محذب خبر رکھے صحیح اس اللہ وی چه دین پاساس در سر جنگ ہم کرے دے در کور ہم رائز دے جائداد لیلوں قبضہ کرے دے اتا بیا ہم ورتا ہے زمون تاثر دوستی دا نوی دا اولائی قوم الظالمون و پختو کی ترجمہ دائی چه دا دلگان دی چې دا دغه مسلمانان شي نو دا چې مد نظر وساتي نو چې دا مد نظر وساتي نو د قران کریم ټول هغه آیتونه چې لا تتخذوا الكافرین اولیاء من دون المؤمنین مونی سي کافران اولیاء مونی سي کافران مجوړوي کافران اولیاء او د اولیاء په اگر چې غنی معنی دی او کانټیکټ ته وګورئ چې کوم کانټیکټ کې الله تعالی دا لفظ استعمال کړی دی صحیح او چلو هغه عام کانٹیکس چې خلک پروپاګیټ کوي چې ګوره قران د کافرانو سره د دوستانی نه منع کول کوي چې دوی سره به هیڅ علاقې او تعلق نه ساتي لا تتخذوا الكافرین اولیاء من سي کافران دوستان موږ ته ملګری لږ وړاندې شه دا آیتونه خلا پرې ده چې دا بور سر کنډیشن کې صحیح الله تعالی وي من دون المؤمنین هغه دوستي چې دا غي ضد مسلمانانو پرېږي هغه دوستي چې دا غي منفي اثر په چا پرېږي
په مسلمانانو نو خو یقینا ناروا ده نو په دوله کې نو سو واپس خپل سبق تلاړ سي شیخ الاخان نے کنسپٹ کلیئر سے کہنا پیچھے کلیئر سے اس جنگ کو شروع سے ان اوائڈیبل یا ان ایویٹیبل ناقابل اجتناب حالات کے مجبوری ہوا چې پیش نه تیسته نشته خو چې جنگ شروع شو نو الله تعالی فرمای چې بیان بہادر سره کوا بیا دا جنگ کوا موږ په خپل کې سینه ورکو بیا بیا څوک بیا سینه ورکو صحیح بلکې په خپل کې موږ وو چې بیا نو دا لنګوټه ورته لغاره تا او کا ګیره ورته په خپل کې ونیسه ګیره ورته په خپل کې ونیسه بلکې ما دا افغان جهاد وخت کې ما زموږ یو مرګره چې ګیره خپل کې نشي ولې غورته بس ښه راوړو دا ځکه دومره شی دی هغه ناس نه دال پر کوي خپل پند دا یاد ده دا زموږ په وطن کې وړا اوس مرده خدای دې وبخي ما خو داسې یو ګیره و چې به داسې ناس سره په خوا په خوا خو مولا نو نو خرولې و نو دا خرېلې ګیره چې به افریدي او څورته وای نه نو دا وړه غټي نو هغه به داسې پچې دې ځای پرته وای زموږ د کلیو کاکا ناغه مولوی صاحب راغله زمون کری ته بیان کوله ناغه چوکا ته نه اور داسې ګوري او کاکا ته زده میدا کړو ناغه ماته مولانا صاحب ماته مولانا صاحب نو ما هم دې تاسې دي ما سر دا ما غلی شه خدای زده وړه ما تا وخت غول خوري نا ما ته سنت پورې مزه اې کې دینه سنت پورې مزه نه کوم سنت حد څه ده دې لالي نو ما ورته ما داسې ورته ونه ما یو موټه نا ډېر لالي هغه خپل ځنه داسې ونه لګیره نو یو وی داس سنت شو دام سنت شو یو وی یو سنت ورپسې داسې زړه لاندې اډون سره لاندې سړي تا د کله ساده قلق ډېر لالي نه کوي هغه وی ته خو یو موټه وی داس سنت شو دام سنت شو یو ورپسې یو بل سنت شو دا لاندې دا رازمه ژوند ژوند یعنی دا ډیره هیله نه ستاسو په اراده خبر شي چې ته خړای کوی نه دا مسله راځي و ان جن قول السلم اکدای ما ال شو للسلم پیس کریټی دا سلام معنا پی یعنی جنگ دا سه دلیره سره او بہادر سره شروع کړ چې دای سوره ته محتاج وَإِنْ جَنَحُوا لِلسَّلْمِ أَكَدَيْ مُوتَكْ مَائِلْسُ لِلسَّلْمِ پیس لیٹیتا فَجْنَحْ لَهَا نَتُو مَائِلْ شَدَا پیس لیٹیتا یا سیس پائے ورطا ہے وہ اربند سوئے ورطا ہے وہ اربند اس طوائے اسے نپا دی وہ اربند کی یا دی پیس ٹریٹی پنامہ رہا تھا چرتا خیانت ہونے کی فراڈ رہا تھا ہونے کی اللہ تعالیٰ فرمائے اگر چھے ڈیپینڈ کئی پا احوالو باندے لیڈران یا جرنیلان میدان کی نسو کی اگر پا دے پوئی گئی چھے کم زیادہ آفر منل پکار دے و کم زیادہ آفر منل ندی پکار فال اللہ وائی چھے ہاں دا سے ندا چھے تبا انگراس یعنی ٹوٹل دا پیس ٹریٹی یا دا اوربن پیشکش چیوی اگر با خام خام مسترد کے نا یو شوڈ اپلائی یور مائنڈ یو شوڈ چھے پا میدان جنگ کی چاہتا جنگی گئی نا تا معلوم نہیں چھے کم خلق بعد اوقات دشمن متعلق دغه زما دشمن خو ژبه ژبه ده سوې ژبه ژبه ده خیانت نه کوي نو وائل جن قول السلم فجنح لها وتوکل على الله اعتمادك على الله تعالى باندې انه هو السميع ودا الله تعالى اوریدونکې دې عالم دې و اي يريد ها کچره دای په دې پیسې ته کې اراده لري يخدعو کا چې دو کو کې تا سرا فراد کې تا سرا فإن حسبك الله نتاكي سر كافية تارا پارا الله تعالى هو الذي دعا الله أيدك مؤيد كريت تائد كريستا بنصري پينداد پل وبالمؤمنين أفا جماعة دا مؤمنانو وألف بين قلوبهم وصلى الله تعالى ويدا مؤمنانو طرف نا خدا تعالى دا سپورٹ در کرد چه غي يك جان دو قالب کری دي سنگه کری دي يك جان دو قالب بدنونه جدا دي روحونه دس لے کہ بالکل یو لیکن یہ ٹولو مسلمانوں سے یو روح سر آیت کرے دے صرف باڑی جلال دی دادا روح لٹولو یو دے دا سے وحدت تکے دا سے یو والے فکر ہاں فارسی اور شاید ساجی با خبر اکڑے دا
وے من تو شدم تو من شدے من جان شدم تو تن شدی من تو شدم تو من شدی آخو محبوب تو عاشق پڑے دے حافظ دے چه من تو شدم تو من شدی من جا شدم تو تن شدی تا کس نگوید بعد ازی من دیگرم تو دیگری من تو شدم التاف دقارا وی زغوالم چه ز تشوی و تو من شدی او تو زشوی یعنی یک جان دو قالب شید سره او دایشوی صحیح زمان دو پختوی و شایر و صفات تی در شایران دیده جی بتا تصورات رکی صحیح اگر چه داغه لا شعر به غزاد غونه ده خوی چه اوزای ده دل ربا سرشیتن تن مین یس چه اوزای ده دل ربا سرشیتن آقا در خواه محبت آقا شهوت داسی بی چه در بدن طول زنده شی گنا صحیح نوشتان و مرامل شی بشتان نہ تو وی چې او ځای د دل روبا سره شیطان دشمنان پکې وخت شي د بدن تاسو په مې کې دا حاله مخ نه ده نه من تو شدم تو من شو دې من جا شدم چې زروخ شوي او تو تن شو دې او تر دې روح د پاره بدن شي چې زروخ شوي ازا دې ته حلول وي صحیح ورته یعنی چې ما ستا بدن کې دنه حلول وکړي خپل محبوب ته وایي چې داسې غواړم چې ما ستا بدن کې دنه حلول وکړي تا کس نه ګوید باد دی من دی ګرم تو دی گئی چې څوک د دینه بعد بیا دا ونه وایي چې زه علی د شی مو تعالی د شی دواړه یو کېدل پکار دي خبر ده کې راځي مصلی تعالی وایي وألف بين قلوبهم الله تعالى جوړ راوستو تړونه راوستو تالیف تالیف دوی جوړ تړون ته په مېز د زړونو د دوی کې لو انفقت ما فی الارض جمیعا کچر تا خرچ کرے وے جملہ آگا شئینا چی پزما کی رٹول ما اللفت بین قلوبین تا جوڑ نشرا اسے دزرون ددوی میں اس کی ولیکن اللہ اللف بین آؤ لیکن اللہ تعالی جوڑ او تلون را اسے ددوی میں اس کی انہو دا اللہ تعالی غزیز قوت والدے حکیم حکمت والدے یا ایوہ النبی او پیغمبر نو صلی اللہ تعالی فرمائی چې دا مسلمانان چې یک جان دو قالب شوی دي یک جان نو چې دا څه قوم در پسې ولاړ دي چې دا غي روح یو شوی دا غي فکر یو شوی دا غي ایدیالوجی یو شوی نو البته بیا هیڅ یره نه پکار دا مثلا خو هغه دی جوړیږي چې کوم ځای خلک به شاته ولاړ خو دا فکر یو نه فکر مختلف دی نو اني ټایم دا ایکسپیکټ کول شي اته دا توقع لري چې یو په یو بر را باندې کی صحیح ستا بس تلو نو مرگتیاو کی اگر او پیو بر راک لاشی دا سی کیا ایوہ النبی و حسبک اللہ و کافر تعالی پارا اللہ تعالی و من اتباک من المؤمنین و آسوک چی تی فالو کرے دا مومنانونا یا ایوہ النبی و پیغمبرا حرد المومنین ترغیب ورکا حرد مانا انسپائر گیا انسپائر کا مومنان حلال قتال د جنگ کول د پارا نو دلته یو بل مسلو دی کا چې تعلق د مسلمان او د غیر مسلم ریاست د دې با اساس جنگ وی امن با عارضی وی په مدد د امام سره د دې اساس بسی جنگ نه جنگ اساس به جنگ وی امن به سی عارضی به یعنی معنا دارا چې د جنگ نه بغافل کیږي نه اني ټایم ته ایکسپیکټ کول شي تاسو خیانت کوي نو که تیارې دي نه کته سوال وایي کی وو بده وړي او که تیارې دي نه نو بیا تعلق امن والا ټیک رواني تعلق وسن رواني هغه امن به ټیک وي چې ډیټرنت در سره وي نو بیا به امن چې ډیټرنت در سره نه هغه یې دا خپل راته واجی دی چې ورڅ په نشته له نو بس خو نیمه ګټه کې دنه به کور تر راځي دی نو ځکه تاسو سره څه نشته صحیح نردی و جنہ امام رحمت اللہ علیہ فرمائی چی اساس دا تعلقات و پمیز دا مسلمان و غیر مسلم ریاست کی بسی جنگ یعنی جنگ بنیاد دے سچے دے دا پولیٹیکل پوائنٹ دے جنگ سرے دا بنیاد دے او امن عارضی دے ٹیمپریری دے دا عارضی دا سو سدو دا پارا ممکن جیشی دا زر کارا دا پارا کی جیشی دو زر کارا ممکن دا جنگ ہونشی خطبار و اخزان
الرٹ ساتھے آمادہ ساتھے ہر وقت بزان تیار ساتھے ددی وجہ کو ٹول ممالک کہ چاہ سر جنگ نو مشتا اسلحی اخلی کا ناخن دس ملک کا کرتے چاہیے فوج نہیں آرمی نہیں چاہ ملک بھی خود مختار بھی نصب کی آرمی ہم ساتھی جان بھائی لوگی تی رہی اسلحی اخلی کا ناخ دی دس کا خود اسلحوں کارخانے روانی ٹولا دنیا کے صحیح دکھ رہے ساتھی جان سر کنی ایسا خود انسان پر مزاج کی حرص سر ایکسپینشن سچ ہے ایکسپینشنزم ایکسپینشنزم بہت بیا توسعہ طلبی یا توسیع پسندی توسیع پسندی خود انسان مزاج کی رہتی ہے وہی چور منڈا مثل پار سر نو ولی نرا منڈا کئی وہی نام آغا سر فلاشن کوشتا یا آغا سر ٹانگشتا یا آغا سر فلانیشتا فلانیشتا صحیح شو سترگی فری دی سترگی سری فری دی یو گیدر بل گیدر تو ہوئے یو گیدر بل گیدر تو ہوئے دا گیدر لگ زور اور گندر وی آغل تم یو خر دیدنے دے تو دی زنگل کی یو خر دے تا سی سروب دے کم راوا چھو او مرمو کو نوازے نو پتی کو بے مارو شو نا غور تے سنگے چل بکو گوڑ تلا سنگے چل بکو ورتے یہ دا ماں اور دی دی دا زمرے چیوی دے چیوی پہ یو حیوان ور خلاسی کی نو دا سترگی سری چی بیٹے کم دے راشی سترگی سری چی سترگی سری چی ورمنڈا کی پیچھے ورمنڈا کی نو کار تے ورمخر راشی نو بس یو درست تر اخلاص کیو بس مزے پر واخل نو ورتے اس تاس مقصد دے وی زبم ورتے ستر وی سے کون خطاب را سره صحیح نو چ دے سو خ او وینو نو زب دا زور کوم ور پس خطاب زنی ولم چ نہ نہ مکوا از ما ستر و تا ګورا خو چ سر وخت مستر کی سری شنه بیا ما تا چ ما ما ور ز پستر کی سری دی نو دی ور غل اورته واخی دا سه هټه هټه واخی صحیح نو دی ور زم کی اینا نه دا کار باندې دوی نو ور لږ پینا او نسو نه دا کار باندې کې دو درې لری چې زور وکړو ورې کې دا ورکو ور زپ ما ما استر کې دې سری نو بس چې ورګه خر باندې او اته کله لوغه دواړه څنګه دې کړې ویو په دې خو دې خران تاسو ته دا سي یو څلو شپږ زله واړې دو نو درا ټوک په خپل مرګ کې راغې پاګې راکې په دې استر کې مصری نه تا دې وی چې سری دې نورتن بدل يا الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على رسول محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم ربنا ارحمنا بالقران الذي لم ذكرنا من القران ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وقنا تلاوته وانا للوانا النهار فالله خير الحافظ والوارث